دا یو نه تر لسو پورې یو حساب کې راته یو خوښ که کوم یو دې خوښ دی په دې حساب وکړې یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه لس د یو نه تر لسو پورې ده کې یو عدد دې خوښ عدد دې کوم یو دی درې دې خوښ دی د یو دوه د دې درې زه نو خو تاسو سړی خو لس ووایي که نه تره سلام علیکم جوړ په خیر تکړه څنګه دې خفه معلومیږي ولا بس کاریګر ولاړو کار ته کار بلاو نشو واپس روان کوم ځای ته ځې چرخي ته کور ته ځې دا خلطه کې څه دی دا سامان د کالي مالي وي دي په کومه ورځ چې کار پیدا نشي سخت به داسې یاره چې رښتیا درته وایم نه رښتیا یوه نیمه میاشت کې مې 2 ورځې کار نه راغلی یو نیمه میاشت کې 2 ورځې کار نه پیدا کېږي نه شته نه اصلا اوس دې ځای نه پولي چرخي پورې ځم قیمت د پولي چرخي پورې به پیاده راوړم پیدل شو ته اوس د کار انرژي لرې خو کار نشته ښه انرژي لرو ښه پوه چې کار کوو اوس دلته نه نو څه شی به وکړو بس یاره کاکا نو هغه دی دا یو نه تر لسو پورې یو حساب کې راته یو خوښ که کوم یو دې خوښ دی په دې حساب وکړې اووه نمبر دی خوښ دی د یو دوه درې څلور پنځه شپږ دی اووه خیر رسي خوشحاله شې یو نه تر لسو پورې حساب کې تا کوم یو عدد پکې خوښېږي دا حساب کې نه دی یو دې خوښېږي ښه د ده یو خوښېږي بس یو خوښېږي ځه نو تا خو یو خوښېږي خو یو سلګون درکړه الله پاک ورا قسم د الله بجرونه درکې ورا کې چې لرم ښځه الان په سره وخت مالا ده بس دا څلور مې ورا کوړه مې دا څلور مې درکړل بس دا دی خر د یو راکه چې هغه وړه پوغلم تاسو بس دا وخت پنځه صحیح شو صحیح ده دا تا خپل یو انتخاب نه هغه مالا درته خر ښځه مالا پاک ده زه صحیح ورا غټ سو بس صحیح شو زنو الله دې مل شي چې ده خر غټ سو بونه بده څلورم شیخ یو دوه درې دی څلور دا وخت سړی خو لس وایي که نه دا خو نصیب ده خزن سمه ده خدای په امان ګل کړه په خپل حکمت جوړ ګلشن هر یو محفل کړه څنګه وکړم چې کار نشته دی خدای راته راببني بنده خو هېڅ هم نه کار اوس کړی که نه ته خو پالش کوې فکر به پالش هم کوم نسوارم خرڅم نسوارم دغه پاتې دي یو نه تر لسو پورې یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه لس ده کې د کوم یو عدد خوښېږي څنګه ده کې دغه چې ما درته د حساب ویلی ده کې د کوم یو عدد باندې ډېر خوښ دی چې تا ته نږدې ما ته درې دې خوښ دی د یو دوه د دې درې زه نو خو تا سړی خو لس ووایي که نه زه خیر دی دا هم ډېرې دی ښه سمه ده زه په الله دې سپارم زه به ښه دی ښه دا تمنا زمون پوره کړه خدایه بل وطن ګل کړه خاوند تل دا خپل نصرت را سره مل کړه خدایه